صوبا خیبر پختونخوا د لوبو وزیر اکیل شاه گډا چې یو اړخ ته د هغو روشن فکری او آزاد خیالي څرګندوي، نو بلخوا نړۍ ته دا باور هم ورکوي چې پښتانه په ګډا او ډمتوب مین دي، بلکې دا خو د دوی کلتور او انانات دی. صوبائی وزیر لخوا د ټولو نړۍ نه بے پروا پرجوش مدهوش او مسته گڑا د ټولو پښتنو لپاره د خوشحالۍ او سوکالۍ زیر راوړی دی. د خیبر پښتونخوا په گڑا مین اولسا تاسو به ولې نه خوشحالیږئ چې ستاسو وزیر محترم د زړه د اخلاص گڑا کوي؟ ستاسو سغم او درد دی هر څه سم دم دی. ستاسو کلتور او انانات خو ډېر ترقی کړی ده، ثبوت یې ستاسو وزیر محترم به نفس نفیس درکوي. ډیر الله ډیر ښایسته ګډا دی دا وزیر محترمه، ډیر محنت ته کړی دی. د دې ټول کریډیټ د کلتور صوبائی وزیر ته ملاوېدل پکار دی.